سلامونه مې ومنئ ګرانو دوستانو. موضوع مو ده زموږ ټولنه کې د ګډ تحصیل ضررونه. مخکې له دې چې د ګډ تحصیل و ضررو ته ولاړ سو یا هغه مشکلاتو ته ولاړ سو چې ځوانان الکوان او انجونې ورسره مخ کېږي، د هغه تر مخه به زه تاسو ته یو څه معلومات د روانشناسي اړوند او د ټولنپوهنې اړوند زموږ د ټولنې اړوند تاسو ته درکړم چې دا څلور بخشي پر بخشو ویشل سوي دي. ای به مو دا وي چې د نړیوال حکومتونو اړوند خبرې وکړو. بي مو دا ده د سمون لارې زموږ د ټولنې او د نورو ټولنو ده. څلرمه مو ټولنې او افراد او کورنۍ دي. او پنځم مو دا دی چې د ګډ تحصیل او تعلیم اړوند دی. او بیا به په پای کې زما پیغام هم وي. اول راځو د هر هیواد حاکمان چې وي د دې هڅه کوي چې سمون راولي. دا یو عادي خبره ده. هر څوک خپل پر طریقه یو سمون راولي. هر سیکولر هیواد کې هم د سمون پروګرامونه شته. نو هر هیواد چې دا کار کوي هغوی یا قانون جوړوي، سیستمونه جوړوي، افراد تربیه کوي، فلمونه جوړوي، دوی مذهبي کسان پوکوي، همدا رقم په رقم لارو څخه کار اخلي تر څو سمون منځته راوړي. او دوامه موضوع مو دا ده چې زموږ په ټولنه کې به څه رقم کېږي. مخکینی حکومت کې قانون و، د قانون مطابق و، قانون کله به عملي کېدی کله نه عملي کېدی. د ټولنې څخه یو څه تغییرات و. عموما پر دوی استقلال طالبان پر راغله، دوی د منځه یوړله او طالبان حاکم سوله. زموږ دا انقلابي هیواد دی. نو زموږ د سمون چې دی دا یو څه پیچلی دی. نن به د یو څو خبرو وروسته زه دلته دا ووایم چې څنګه کولی سو دا ټولنه سمه کړو تر څو انقلابونه ونه سي او یو رقم ټول روان وي. زه به یو مثال تاسو ته درکړم. څه وخت تر مخه په امریکا کې دا منع سوله چې کوچنی کله د چا په نس کې وي هغه صدق کوي یا یې د منځه وړي. دوی دا کار په دې خاطر وکړي چې د دوی په ټولنه کې غلطې رابطې د منځه ولاړې سي. یو د دې دپاره و چې د دوی په ټولنه کې ناروغي ډېره ده. هلته جنسي رابطه دومره ډېره ده، دومره ډېره برقراره کېږي د رقم انسانانو سره چې اخر دا په رواني ناجوړۍ تبدیله سي. حتی شرم او د شرم ځای ده چې هلته دا رقم ناروغۍ وي چې دوی خپله په شرمېږي. نو هېڅ امریکایي، هېڅ غربي هلک نه غواړي چې داسې یو ښځې سره واده وکړي چې هغه د 40 نارینو سره مخکې ود سوي یا په کلب کې ورسره مخامخ سوي. دا هغه څه چې ما خپله د دوی پوسټونه لیدلي دي چې دوی افکار یې څه رقم دي د الکوانو. چې یو غربی هلک نه غواړي د داسې نجلۍ سره واده وکړي چې ژوند یې د دومره شیانو څخه تېر سوی. نو طبعا د دوی دولت هڅه کوي چې سمون رامنځته کړي، دا ټولنه پوه کړي. نو دوی دا لار د کوم طریقه یې کوي؟ غربیان راولاړېږي، لیکوالان پوه کوي، روانشناسان پوه کوي، زاړه کسان پوه کوي او دوی تبلیغ کوي. دوی د ټولنې د سمون دپاره کتابونه لیکي، دوی ویډیوز جوړوي او دا رقم دوی خپل د ټولنې د سمون دپاره دا د دوی پلانونه دي او دا رقم دوی مخته ځي. راځو زموږ ټولنې ته. زموږ ټولنه اسلامي ټولنه ده، پییلې ټولنه ده، وابسته ټولنه ده. بې له یو بل ژوند نسو کولی، باید مور په غېږ کې ونیسو، لاس یې مچ کړو، څه وکړو دا رقم ده. نو زموږ ټولنه چې ده عموما زموږ په ټولنه کې انقلابونه د دوو وجو څخه راځي. هغه کسان چې مثلا د ډیموکراسي د غرب پلوي کوونکي دي یا هغه ډېر خوښ دي، هغه راځي پر اسلام پال ګروپونو باندې اټاک کوي او اسلام پال بیا راولاړېږي پر هغه غرب فکرونو والا اټاک کوي. دوی خپل په منځ کې جوړ نه سره راځي. یا د کلي خلک راځي پر ښار پر حکومت باندې تعرض کوي، ښاري خلک راولاړېږي پر کلو باندې تعرض کوي. نو دلته باید دوی د سمون دپاره زما په نظر دا لار دا ده چې یو څه اسلام پال کم راسي، یو څه نرمښت راولي او یو څه هغه غربیان کم راسي او دا خپل دین ومني، د دین څخه ونه تښتېږي.
ښه مثال زه درته وایم د څو ورځې تر مخه ما زما یو هندي استاد پوښتنه وکړل وایي پروانې ولې ستاسو په هېواد کې ستاسو دین ستاسو خلک نه مني او دا زما دپاره ډېر جالبه پوښتنه وه ما جواب نه درلودی ما ویلی چې نه پوهېږم ویلی چې ته فکر وکړه بیا ما ته جواب راکړه ما جواب ورکړي خو استاد ویله نه جواب دی غلط دی ښه فکر وکړه بیا جواب راکړه او راځو اوس بیت چې د سمون لارې زموږ دین او فرهنګ کې خارجیان د سمون لار څه رقم کوي اوس چې په نړۍ کې ډېره مشهوره د سمون لار ده هغه چې د باونډریز دي سرحدونه دي دوی خلکو ته وښیي چې سرحدونه جوړ کړه دا ستا حلقه ده دا حلقه جوړه کړه چاته اجازه مه ورکوه چې پرته تېری وکړي د چا سره ډېر جنسي اړیکې مه نیسه دا رقم ژوند وکړه دا رقم شخصیت جوړ کړه داسې درس ووایه داسې زحمت وکړه داسې شیان ورته وایي چې په باونډریز کې یو ډېر مهم اصل چې دوی تدریسوي هغه دا دی چې پر خپل ځان باندې باور ولرئ کورنۍ ته ارزښت مه ورکوه که کورنۍ تا ته یو څه کوي هغه ایله کړه خو بیرته چې زموږ ټولنې ته راځو زموږ په ټولنې کې سرحدونه بیا فرق کوي هغه سرحدونه باید موږ ته تدریس نه شي زموږ روانشناسان باید هغه سرحدونه و افغانستان ته رانولي زموږ د افغانانو سرحدونه جلا دي موږ یو تړلې سوسایټي یو داسې سوسایټي یو چې موږ د پخوا څخه سنتي یعنی اوس 2022 موږ تغیر نه دی کړی هماغه سنتي ژوند دی هماغه دین دی هماغه خلک دی هماغه لباس دی نو اوس د دوی سرحدونه باید څه رقمي زموږ د افغانانو دپاره سرحدونه باید دا رقمي مثلا خپل د حقوق څخه دفاع کول مثلا زه یمه پر ما څوک خشونت ونه کړي مثلا که ودې شم خپل حدود ما ته رامعلوم وي چې زما حق څه دی د هغه نفر حق څه دی زموږ دا عموما یو شی دا دی چې پر کشرانو باندې مشران ظلم کوي یا مشر راولاړ سي پر کشر باندې ظلم کوي دغه مطلب واک یو نفر نیسي پر ګردو باندې په کور کې ظلم کوي دوی ته تدریس وسي ځوانانو ته د سمون لارې د اسلام په چوکاټ کې ښکاره سي او اسلام ډېر سخت ونه نیول سي نه یو څه د اسلام سره هم موږ ډیر تاکید ونه کړو یا مطلب ځوانان ټینګ ونه نیسو هغه که ځوان یې که هر څوک یعنې دلته باید انډول موجود وي د دې سره زموږ په اسلام کې دا راغلی دي که چیرې موږ د خپل خپلوانو سره روابط قطع کوو نو موږ کبیره ګناه وکړل یو چا چې کبیره ګناه وکړل نو هغه باید کفاره هم ورکړي چې ډېره غټه ګناه ده نو زموږ او د غرب د ټولنو ډېر فرق دی دوی خپل دین کې تغیرات راوستلي دي دوی خپل کتابونه ګرده چینج کړي دي نور شیان یې پکښې لیکلي دي لیکن زموږ کتاب چې دی هغه قرآن شریف ټول عمر یو رقم دی نو موږ هغه فالو کوو او په هغه کې دا رقم څه نشته چې موږ د خلکو سره روابط قطع کړو یا موږ د ټولنې څخه مخ واړوو یا موږ ولاړ سو جلا ژوند اختیار کړو نو په دې خاطر باید زموږ اسلام پاله ډله او زموږ ډیموکراټه ډله دوی یو په بل سره یو ځای سي او دښمني پرېږدي راځو د سیمو ټولنه ده او د ټولنې یو لاند تعریف او زموږ د کورنۍ او د افرادو جوړښت باندې خبرې کوو راځو زموږ سره کوم ټولنه ده ما در مخ تاسو ته ویله چې سنتي ده او مسلمانه ټولنه ده دوهم راځو د کورنۍ څنګه جوړیږي عموما کورنۍ داسې فکر کوي چې میړه میینې واده وکړي کورنۍ جوړه سول دلته د کورنۍ طرز اړوند موږ خبرې کوو چې د کورنۍ طرز سره کم جوړیږي روانشناسي وایي د کورنۍ طرز داسې جوړیږي چې یو نفر واده وکړي عموما په واده کې میړه مشر دی میړه رهبر ده د هر انسان دماغ کې رواني حالت لري یا یو اختلال لري یا د ذهنیت یو رقم چې جوړي د هغه د ذهنیت مطابق د کورنۍ جوړیږي مثلا دی د مینې ته واک ورکوي د کورنۍ مدرسه لاړه سول دی ځان ته واک ورکوي د مدرسه لاړه سول دی هر چا ته واک ورکوي د خودمختاره کورنۍ سول هر څوک هر څه کولی شي یعنې د کورنۍ شکلونه چې جوړیږي دلته دا د مشر په ذهنیت پورې اړه لري کورنۍ جوړه سول د هره کورنۍ یو رقم انسان تربیه کوي یو رقم انسان ټولنې ته وړاندې کوي او په دننه کورنۍ کې بعض وخت موږ کورنۍ کوشش کوو چې ټوله یو رقم واوسېږو لیکن یو رقم نه جوړېږي لکه څه رقم چې د لاس په ګوتو کې فرق دی زموږ په چهرو کې فرق دی دا رقم د هر انسان کرکټر شخصیت جلا جوړېږي لیکن کورنۍ هم تاثیرات پر لري راځو
هر کورنۍ د دې هڅه کوي چې خپل اولاد ښه تربیه کړي یا هڅه کوي چې رولز ورته وټاکي، خو دا رولز په خارج کې جلا دي، زموږ په ټولنه کې جلا دي. مثلا زموږ دنیا کې یو شی زه تاسو ته ووایم چې دغه موضوع چې زه تاسو ته تشریح کوم دا د کورنۍ روانشناسي یو ډیر مهم اصل دی او په کورنۍ روانشناسي کې دا تدریس کیږي، دغه اړوند خبرې کیږي، پر کو سټډي باندې خبرې. نو دا د کورنۍ روانشناسي اړوند مربوط موضوع ده. راځو د ټولنې اړوند مو خبرې وکړلې چې هر ټولنه رقم په رقم افراد دي، رقم په رقم فکرونه دي، رقم په رقم دولتونه دي، رقم په رقم سیستمونه دي. نو زموږ ته مسلمانه ده او زموږ ته سنتي ده. بیا زموږ په رقم خلک کوم کلچر چې موږ لرو، باور په ټوله نړۍ کې نشته، موږ ډېر ډیفرنٹ خلک یو، موږ خپل همنشین خلک نه لرو. دا موضوع می ویله چې افراد تربیه سول، کوچنیان تربیه سول، ګرده تربیه سول. راځو ټولنې ته راوځي، د کورنۍ څخه راوځي. اوس دې اړوند خبرې کوو. ډي ته راځو، ګډ تعلیم او ګډ تحصیل اړوند. راځو د ماشوم راوتل د کور څخه وده باندې ته. په غربي ټولنه کې چې کله ماشوم د کور څخه راوځي و کودکستان ته ځي، نه کودکستان کې د دی ژوند تعلیمي الته سوسایټي جلا ده، زموږ سوسایټي جلا ده. هغوی حتی خپل کتاب ته تغییر ورکړی دی، نه زموږ کتاب دغه رقم پروت دی، نه هغه سیستم یې دی او هغه سیستم ټول عملي کوي. هلته د ماشومانو ذهنیت فرق لري. هلته په کودکستان کې ګرفرینډ لري، موږ یې نه لرو. زموږ دا لکه حیوانان داسې لویېږي، د ماشومانو سره څوک خبرې نه کوي، احساسات یې نه اوري. زموږ د ماشومانو لیده دومره فرق لري، حتی وهل ورکوي. یو کوچنی چې وهل خو یو کوچني سره چې خبرې نه کېږي، هغه به په احساساتو، په خبرو، په څه پوسپې چې نه پوهېږي. دا رقم د کوچنی چې نوی راځي زموږ په ټولنه کې په هیڅ ډېر شیانو نه پوهېږي. اکثره وخت یې میندې بې سواده دي. میندې چې بې سواده دي هغه نه پوهېږي چې اولاد څنګه. پلرونه حوصله نه لري، پلرونه هم اکثره بې سواده دي. نو په دې خاطر چې ماشوم د باندې راوځي ډېر ژر غلطي ځینې کېږي زموږ په ټولنه کې. او په هغه ټولنه کې ځینې وخت هوښیار یې، ځینې وخت غلطي سوې، ځینې وخت هلته کورنیان یې هم جدي نه نیسي. موږ په خارج کې هم، په غربي ټولنه کې هم، په کودکستانو او په مکتبو کې قضیې پیښېږي، دلته هم پیښېږي او پیښې سوي دي. راځو دویمه موضوع د محصل راوتل. اوس ګورئ په د کودکستان کې ما په مکتب کې مسایل اورېدلي دي چې او موږ لیدلي دي چې د شاګردانو یو بل سره مثلا د اړیکې اکټینګ کړی ده، نه دا عموما په ټولنه کې کېږي، عادي خبره ده. لیکن راځو زموږ ټولنې ته. زموږ په ټولنه کې د تعلیم او د مدرسې ترمنځ دښمني ولې ده؟ هغه کسان چې مثلا اسلام پاله دي، هغه کسان چې عموما یا په کلو کې اوسېږي، هغه غواړي چې اولادونه یې په ستر کې لوی سي. هغه ستر او حیا او شرم غواړي. او هغه څه دي چې دوی غواړي، توقع لري، هغه په مکتبو کې نه. نو په دې خاطر هغه لوڼې ناست دي. زه د مثلا د تعلیم په بخش کې ما سرمایه ګزاري وکړل، ناکامه سول. ما د ښځو لخوا د ښځو لپاره جوړه کړل. هغه ته داسې کورو انجونې راتللی چې د هغو په خاندان کې څوک مکتب ته نه و تللی، جالي به پورته ایسېدی. یو څو نفرو شامل کړل، دا نورو کورونه لرې وه، د ساراو څخه ما ته چا لوڼې نه وی راوستلې. مکتب سقوط سو. ما یو نیم لک تاوان وکړي، نه دغه د ټولنې مثال دی. زه درته وایم دا زما د مکتب تاوان به یو مثال وړاندې کړو. ما تاوان وکړي خیر دی، لیکن په ټولنه کې چې راتلونکي تاوانونه نه کېږي چې نجونې بې سواده پاتې سي. دغه فرق ما وویلی. راځو دویم د محصل راوتل په غرب کې او په افغانستان کې. محصل چې په غرب کې راوځي، هغه د مکتب ټول پروسه یې د هلکانو د نجونو د یو ځای، دوی یو ځای سره رالوی سوي. په دا جریان کې دوی ګرفرینډ پیدا کړي، بوای فرینډ پیدا کړي، رابطو ته داخل سوي، دوی مینه کړي، په هر څه پوهېږي، انسانان پېژني، دوی ته سایکولوژي حتی تدریس کېږي. لیکن زموږ دا څه رقم دي، زموږ دا نه روانشناسي پکښې تدریس کېږي، نه دوی ته د کیریر جوړولو، د شخصیت جوړولو تدریس کېږي، هېڅ نوع د ځان جوړولو یا د ځان سره مینه یا د ځان ته احترام ساتل، دا هېڅ نوع ته تدریس کېږي. ځوان د مکتب څخه راووتی، چې راووتی ځي پوهنتون. د پوهنتون د چې ځي اوهو دا رالل بلا په پوهنتون کې هلکانو نجونې یو ځای دي.
الک بې عقل انجلۍ هم بې عقل. بعضې هلکان شاید یا شیان یې د باندې یو انجلۍ پیدا کړې ټلیفون کې خبره چې ډېر څه په غېږ کې نیولې، ډېر روابطو ته په دې ټولنه کې یعنې ډېر غلط کارونه په دې ټولنه کې ډېر نشته نسبت نورو ځایو ته، یا بیا په خپلوانو کې کړي. خو نجونې عموما زموږ په ټولنه کې ډېرې نجونې ښې دي او عاجزې دي. دا چې دوی د محصلي دورې ته راوځي، یو دم په صنف کې هلکان ویني یا استاد ویني یا دا بل صنف هلکان ویني، یو ښایسته، یو بدرنګه، د یو غټې سترګې، د یوه ښه کاکل، د یوه ښه تلیفون په لاس کې، د یوه ښه موټر، دې ته دوی کنفیوز سي، یو خوښ کړی، د یوه سره رابطه ساتلې نه. اوس راځو رابطه ټینګه سول. رابطه چې ټینګه سول، د دې رابطې انجام څه ده؟ د هلک هم په کور کې پلار یې نه اوري، مور یې نه اوري، څوک خبرې نه ورسره کوي، احساسات نه شریکوي، ډېر نه یې نازول سوي. زموږ په ټولنه کې د اولادو ناز کچه ډېر ټیټه ده. انجلۍ هم دغه رقم، او انجونې خو بیا بیخي نه نازول کېږي. انجلۍ پر هلک باندې وابسته سي، د هغه بغیر ژوند کول ورته ناممکن سي. نو کله چې هغه ته د هغه بغیر ژوند ناممکن سي، نو مجبوره دي د واده پیشنهاد یو بل سره وکړي نه. نو دلته د تر مخه مې کورنۍ په دې خاطر تشریح کړل چې هره کورنۍ د هر عصبي ګډوډۍ وروسته منځته راغلي نه، د هر چا رقم ذهنیت چې درلودی هغه رقم کورنۍ له یوې هغه اشخاص د کورنۍ شکل دوی دوه مینه سره وکړله. هېڅ معلومات نه لري، نه د شخصیت جوړونې، نه د ځان د مینې، نه د ځان سره د احترام، نه خپل د راتلونکي اړوند هېڅ نوع روانشناسي دوی ته نه ده تشریح سوې، هېڅ نوع معلومات نه لري. دوی یو دم یو رابطې ته راځي او هغه رابطه مخامخ ته دوی هره ورځ کولی سي یو بل وویني. نو دا ډېر جالبه وي. په دې کې دوی وابسته سي یا خبره تر واده ورسېږي چې واده وسي. عموما یو اصل دی چې په نړیواله سطحه ویل کېږي چې موږ کله واده کوو خپل د ښه پوینټو دپاره واده کوو، لیکن کله چې د واده وروسته متوجه کېږو موږ خپل د ذوق نقطو سره متوجه کېږو، نو باید موږ د ذوق نقطې سره کنټرول کړو. لیکن راځو زموږ ټولنې ته. زموږ په ټولنه کې غربیانو دومره کار کړی دی چې دلته د دوه نفر واده سره وکړي، دستي دا ذهنیت ورته جوړ کړی دی چې واده یو پروژه ده. واده یو پروژه نه ده، واده یو اړیکه ده. دوی کړپ بلا طلاق خبره طلاق ته ورسېږي. باور کومه دا رقم لیدلی دی چې په 3 میاشتو کې واده وسي، بیا طلاق وسي، بیا په دا سبا بل میړه پسې وکړي، بلا هغه معاینه سړی یې بله معاینه وکړي، خبره خلاصه. دا نړۍ دا رقم نه ده روانه، لکه څه رقم چې زموږ افغانان غوښتنه کوي، لکه څه رقم زموږ افغانان چې نوي مهاجر کېږي. زموږ افغانان چې نوي مهاجر سي یا یو ځای ولاړه سي، د دوی فکر دا یې معاینه طلاقه کړه، میړه طلاقه، ځان ته بله اړیکه جوړه کړه، ازادي وکړه، پوړنه ایسته کړه، داسې داسې ډېر شیان دي چې حتی زه یو ځل د دا رقم کړنو ښکار سوې وم. راځو د غربیان اوس کومې خواته روان دي. که تاسو د غربیانو افکار مطالعه کوي، د کتابو د لارې زه مطالعه کوم، دوی شاته روان دي، زموږ خواته را روان دي. وایي د میړه سمه جلا کېږه، وایي میړه پروژه نه ده، میړه رابطه ده، وایي طلاق ته ډول مه وهه، وایي ارامه په کور کې کښېنه، وایي خپل ژوند وکړه، ښځې ته وایي ښځیتوب کې وایي ومنه، نارینه ته وایي ته د هلک چمونه مه کوه، وایي سړی شه. دا هغه څه دي چې خارجیان یې غربیان یې تشویق کوي، بیرته زموږ طرف ته روان دي او موږ بیا تشویقوي سیاسي خلک بیرته د هغو نه پرته. لیکن کله چې موږ د دوی د سیاسي خلکو څخه راوځو، مثلا د سیاست څخه د باندې راوځو، راځو د روانشناسي نړۍ ته، یو ډاکټر هېڅ وخت ته د دې توصیه نه کوي چې ته طلاق ته ډول ووایې یا ته دې ته ډول ووایې چې روابطو ته داخل سي. دلته دغه زموږ په ټولنه کې چې د خلک د تعلیم څخه بد وړي علت یې چی دی؟ یو کور ته یو انجلۍ راواده سوه، یو انجلۍ راواده سول، هغه مثلا د جلا رقمه کورنۍ ده، د دوی دا نه ده خوښه، هلک زور وکړي راواده یې کړل. دوی چې دا انجلۍ ته وګوري ګرده مشکل پر تعلیم ور واچوي، دا تعلیم داسې کړل، تعلیم داسې کړل. نه، دلته تعلیم دا نه ده کړې، بلکې د دوی د کورنۍ جوړښت فرق درلوده. نو په دې خاطر زموږ ټولنه ډېر کار ته ضرورت لري د روانشناسۍ د نګاه سره. باید د مکتب په هر صنف کې د روانشناسۍ مضمون موجود وي. شاګردانو ته د شخصیت جوړول، د ځان سره مینه، ځان ته احترام، خپل راتلونکي ته دا ور وښودل سي او دوی ته دا رقم زمینه مساعده سي چې دوی قرباني نه سي. زموږ نجونې ژر قرباني کېږي، استاد غلطه سوء استفاده ځینې کوي، انجلۍ غلطه سوء استفاده د هلک څه کوي، هلک غلطه سوء استفاده د انجلۍ څه کوي، داسې سره ولویږي، خبره خرابه سي. نو زما
چې کوم تجربه لرم په افغانستان کې یوه ورځ د شرف الدین عظیمي سره ما خبرې وکړلې، ما د طلاقو ده ماته وویله د طلاقو عمومي ریزن علت د طلاقو عمومي علت په افغانستان کې دا دی چې د شناخت نه موجودیت، د میړو معنی یو بل سم نه سره پیژني، مینه وکړي، دوی واده وکړي بیا ژر سره جلا کېږي. اوس دا دوی مینه څنګه کوي؟ عموما مینه د دغه پوهنتون څخه شروع سي. دا پوهنتون نه دی، سم غضب دی. د ډیرو انجونو ژوندونونه خراب سوي دي، د ډیرو انجونو په ژوندونو بازۍ سوي دي. نو زما په نظر دا ښه ده چې دغه کو سټډي په افغانستان کې ونه اوسېږي، د کو سټډي څخه ډډه وسي، تر څو د کلي انجونې هم تعلیم وکړي. د کلي انجونې هم حق لري چې تعلیم وکړي، هغه هم حق لري چې یو شی ځینې جوړ سي. لکه اوس چې نن زه یم نه، نن زه ناسته یم، بیکګراونډ لرم، نه ښایسته بیکګراونډ مې دی، ښایسته المارۍ ده، ښایسته ګروپان، قرآن شریف ویلی سم. کلي نجلۍ هم دا حق لري، هغې ته هم حق ورکوي. د خدای روی دی دغه تاسو چې په تلویزیون کې کښېنئ، پوړنۍ ایسته کوئ، خپل د ځان اړوند فکر کوئ، ځان تر خارجه رسوئ، الله زه ځم هلته پوړنۍ غورځئ، خپل آزاد ژوند کوئ. د کلي نجلۍ ګرد عمر مشکلاتو کې هغه ګرد عمر ناسته یې، د کور کار کوي، هغه ګرد عمر سخت کارونه کوي، تنور ته ولاړه یې، طبخي ته ناسته یې، ډوډۍ پخوي، جارو کوي. د دا څخه به هغه هم راوباسو، هغه به هم کار وکړي، د وطن اقتصاد به کوي. کو اوس که نر ښځه ګرده تعلیم وکړي، کار وکړي، اقتصاد به کوي. نر ښځه څنګه تعلیم وکړي؟ اوس زه یم او که زه لور ولرم، زه خپله لور پوهنتون ته نه پرېږدم، په ګارنټي سره درته وایم زه یې نه پرېږدم. دغه کوم ماحول چې په پوهنتون کې د افغانستان و او زموږ کلتور دی، ما خپله لور قطعا پوهنتون ته نه پرېښود، ځکه چې زه تجربه لرم چې پوهنتون کې څه رقم کارونه کېدل، زما څخه په پوهنتون کې څه رقم غوښتنې کېدلې، ولې ما بار بار پوهنتون پرېښوي. نه، زه په ځان ویاړم که زه دا هر څه لرم، که زه خبرې کولی سم، لیکن زه دغه د یو کلیوالې نجلۍ دپاره هم غواړم. زه غواړم د کلي نجلۍ هم راووځي، تعلیم وکړي، هغه هم پر خپل ځان ودرېږي، هغه هم قرار خبرې وکړي، زموږ ټولنې افکار سم سي. د ټولو ځوانانو فکر و شهوت ته دی د ګردو، لیکن غرب خپله د غرب روانشناسان خپله کتابونه لیکي، وایي د شهوت څخه ځان راوباسه. زموږ ته مخ پر شهوت روان دي. ټول هلکانو فکر په دا کې دی چې هله نجلۍ یې ولیدل، بلا یې ولیدل، خو سمه ده، زه مخ نه پټوم، په ما دې مخ څوک نه پټوي، لیکن هغه به خپل ذهنیت سم کې دغه انجونې او هلکان دي یو څه واټن سره ولري په پوهنتونو کې، د دوی شفټونه حتی باید جلا وي، ځکه چې عموما زموږ ټولنه ناپوه ټولنه ده، کورنیان یې بېسواده دي، نجونې او هلکان ناپوه دي، دوی ژر یو بل ته ضرر سره رسوي. نجلۍ هلک ته ضرر رسوي، هلک نجلۍ ته، استاد بیا و دواړو ته ضرر رسوي. د استاد د هلک سره پر نجلۍ جنګ یې، ناکامه یې کې خودکشي راسي. دا هغه مسایل دي چې زما په نظر باید دولت دا رقم یو سیستم جوړ کړي چې د کلي نجلۍ هم درس ووایي. که د کلي نجلۍ درس وویلی، افغانستان جوړېږي، نه د ښار په نجلۍ. د کلي په نجلۍ افغانستان جوړېږي. کله نجلۍ به درس وایي، د کلي نجلۍ به تعلیم کوي، د کلي نجلۍ به دا رقم کښېني لکه پروانه. کله چې هغه کښېنستل، د دې وطن اقتصاد سمیږي، زموږ به ګرده کار کوو، اقتصاد به مو هم سمي، خپل معدنونه به هم راباسو او وطن به جوړوو. دا رقم موږ وطن جوړولی سو که واقعا د امارت مشرانو دا رقم یو پلان لري چې د کلي په نجونو هم تحصیل وکړي، موږ منو او ورته سر په سترګو یو. او هیله مې دا ده د هغه افغانانو څخه چې په غرب کې اوسېږي، یا دننه په افغانستان کې دي یا په همسایه هېوادو کې دي، تاسو د غرب خواته یا د اسلام څخه د تیښتې هڅه مه کوئ. هغه چا چې د اسلام څخه د تیښتې هڅه کړې ده او علم یې کړی دی، هغه وخت متوجه سوي چې مخې ته ورسوي دي چې غربیان خپله شاته روان دي، دلته را روان دي، ګرده چې شته را روان دي. واده پروژه نه ده، د ډېرو غټو کتابو پر سر نوشته چې واده پروژه نه ده چې په طلاق خلاصه سي. د طلاق څخه ګرده بد وړي، زموږ دین هم بد ځینې وړی دی، او همدا رقم ډېر نور کلچر مسایل دي چې موږ یې باید مراعات کړو. که موږ خپل دا رقم ایجاب مراعات کړو، صحیح دی، مخ نه پټوم، خیر دی، مخ چې بیا په موږ باندې مولوي صاحب نه پټوي، نو موږ په دا رقم راووځو، ته میک اپ مه کوه، په ساده مخ راووځه، ولکه هېڅوک درته وګوري. نو دا هغه څه دي چې دغه د کلي او د ښار خلک هم تعلیم ته موږ وهڅوو، راسي
سي او په ټولو سره تعلیم وکړو. تعلیم د یو کشر کار نه دی. مخکې به 1% یا 10% نجونې مکتب ته تللې، زه غواړم 100% ولاړه سي. زه د نجونو د تعلیم، د اسلامي نجونو د تعلیم فعاله یم. زه غواړم ټوله تعلیم وکړي، نه یو کشر. یو کشر باندې زه څه وکړم؟ یا تر ننه پورې جوړ سو افغانستان. تر ننه افغانستان په دې خاطر جوړ نه سو چې ګرد عمر زموږ د کلي او زموږ د اسلام پال خلکو اولادونه مکتب ته نه رالل. مکتب و مدرسه به سره یوه کو او کار به وکړو تر څو دغه ناخوالې د منځه ولاړ سي. طلاق زموږ په ټولنه کې څومره ډېر سوی دی، ټول علت یې دغه ده. د دغه ځای څخه شروع کېږي. که زه دروغ وایم یا غلطي وایم یا زما مسلک ماته غلطي وایي، نو بیا تاسو ماته کمنټ پرېږدئ. فکر نه کوم چې دا خبرې سره د اختلافات را سره ولري. مننه کوم چې تر اوسه مو غوږ راته ونیوئ. دغه مسایل وه چې ما باید ویلي وای او مهم وه چې دا رقم هم د ځوانانو ژوند تباه کېږي. مننه.